ان الله عزیز حکیم، یقینا بېشکه الله عز وجل چې دی ډېر زورور غوښتلی ذات دی. د الله د ارادو مخه څوک نسي نیولی. حکیم الله عز وجل د حکمتو خاوند دی. دا یو آیت سو نتیجه وای خبرې ختمو. مسلمانان مې الحمدلله، زنان هم مسلمانان دي، امر بالمعروف هم کوو، نهي عن المنکر هم کوو، لمونځ هم کوو، زکات هم ادا کوو. ویطیعون الله ورسوله، د الله د رسول حکمونه هم منو. نو موږ ته الله پاک چې شرک کړي دا خو به ګرده وکړو. الله عز وجل څه فرمایي؟ دوم آیت دی: وعد الله المؤمنین والمؤمنات، وعده کړې د الله عز وجل د مسلمانانو نارینهو سره، د مسلمانانو ښځینهو سره، جنات تجري من تحتها الانهار، د داسې باغو وعده یې کړې ده چې تر هغوی لاندې به ولې بهیږي، د اوبو ولي دي، د عسلو ولي دي، د شرابو ولي دي، د شیدو ولي دي. خالدین فیها، همیش همیش به دوی هلته اوسیږي. ومساکن طیبة فی جنات عدن، داسې ځایونه به الله وایي درکم په جنت کې. ومساکن، ځایونه د اوسېدلو، طیبة پاک، په جنت کې چټلي نسته. د جنت ښاروالي د دنیا د ښاروالۍ په شان نه ده. طیبه مطلق چټلي په جنت کې نسته. د طیبة ترجمه په صاف سوتره او پاکیزه سره سوې ده. داسې کورونه به الله عز وجل تاسې ته په جنت کې درکړي، طیبة چې صفا وي. هغه ښځې ته ما او تا په ټولنه کې بېکاره وایي چې کور یې چټل وي. ولې کور چټل؟ مسجد چې صفا وي څومره خوند کوي، وطاق چې صفا وي څومره خوند کوي. الطهر شطر الایمان، صفایي د ایمان جز دی. مساکن طیبه، د اوسېدو ځایونه به درکړم، طیبة پاک به وي، فی جنات عدن، په هغه جنتو کې به یې درکړم چې د همیش همیش اوسېدو ځایونه دي. د عدن لغوي معنا چې د هغه د قرار او د ثبات راځي. جنت داسې نه دی لکه دا دنیا. جنت چې څوک داخل سو بیا هلته پریشانۍ ختمې دي. په سورة الواقع کې الله عز وجل دا د جنت مضمون ډېر خوندور راخیستی دي. تاسې یو دوې درې لیکې واورئ چې ذهن کې راغلي. چیرې دی حافظ صاحب؟ تاسو به یاد یې سورة واقع: سلة من الاولین وسلة من الاخرین. هغه به یوه لو ډله به د قیامت په ورځ د مخکني امتونو سوي، وسلة وقلیل من الاخرین، کوچنۍ ډله به د دې آخري امت سوي. على سرر موضونه، جنتیان به په جنت کې پر داسې تختونو باندې ناست وي، موضونتین چې د سرو زرو په تارو به ودل سوي. د سرو زرو په تارو. دغه د دې دنیا د پلنګ او د آخرت د پلنګ فرق دی. نجاران صاحبان ناست تختې سره ومټلي، رنګ ورکړي، تک سپینې کې مټ شوی. دغه دنیا اصلي پلنګ، اصلي پلنګونه خو د جنت دي. على سرر موضونه، د جنت پلنګونه او تختونه چې دي، دا صورت واقع ده، بیا تاسې وګورئ ترجمه. دوی به پر چپرکټانو او تختو ناستي، موضونتین چې د سرو زرو په تارو او د جواهراتو په تارو به ودل سوي. متکئین علیها، دې جنتیانو به څنګونه وهلي پر دغه چپرکټونو تختونو باندې. متقابلین، یو بل ته به مخامخ سره ناست. په جنت کې څټ په څټ ناسته نسته، داسې نسته لکه اوس چې موږ تاسې ناست چې د یوه مخ دی د بل شا ده، هلته به داسې ناست. متقابلین، یو بل ته به مخامخ سره ناست. یطوف علیهم ولدان مخلدون، یطوف ګرځي ورا ګرځي به علیهم پر دې جنتیانو باندې ولدان، خادمان، غلمان، د الله عز وجل په یو جلا تخلیق سره پیدا کړي دي. مخلدون، داسې غلمان دي، داسې صبیان دي، داسې خادمان دي، مخلدون چې همیش بالغ دي. وایي دوی ته چې الله عز وجل کوم شکل ورکړی دی، پر هغه شکل به تر ابده پورې پاتې. بأكواب وأباريق وكأس من معين، درې قسمه لوښي به د جنتیانو د خادمانو سره ورسره وي. اکواب د کوبون جمع ده. کوب په عربي ژبه کې هغه ګیلاس ته وایي، که تاسې لیدلي چې موږ تاسې د مستې وراچو، مسخوري چې ورته وایي، په عربي کې کوب بولي. دا داسې ګیلاس ته ویل کېږي چې نه خوله لري نه لاس پرې لري. لا عروة لها ولا خرطوم لها، دا تفسیر دی
چې نه د لاستي ځای لري چې وینیسي او نه چوشکه لري چې اوبه تورته کړي ارې تاسې به لیدلي دا تبلیغي حاضراتو په دا رایونډ کې شیدې میدې پکښې ورکوي لیدلي مې دي چیش پټو هغه به ګلاس کې راځي جام هم نه راځي دا فیتې مسخورې نه دي دې ته چشکوب وایي اکواب د کوب جمع ده و اباریق د ابریق جمع ده ابریق زموږ تاسې په پښتو تعبیر سره لوټه ورته ویلی شو ابریق هغه لوښي ته په عربي لغت کې وایي چې لاستي هم ولري چوشکې هم ولري لکه په اصطلاح چایبر و چاینک سړی تر لاستي ونیسي هلته چوشکه لري دا دوم قسم لوښي باکواب و اباریق و کاس کاس بیا چیش ته وایي کاس بیا جام ته وایي چې ته یې چاته اوبه راکړي ګیلاس ورکړه دا درې قسمه لوښي به د جنت غلمانو د جنت خادمانو په لاسو کې نیولي من معین د جاري چینې شراب به پکښې دا شراب نه دي لکه د دنیا نه چې وي خوري بیا شپخانې ته ځغلي یاله وایه دي برایې و شپړوه دانې راوړه څه پېښ شو شراب یې څښي زموږ ډاکټر صاحب چېرته نسته وړمه شپه یې وړه شپړوه دانې راوړه شراب یې چې نشه وه لا يصدعون عنها ولا ينزفون د جنت شراب داسې نه دي من معین هغه د جاري بهیدونکي چینې شراب دي کوپونه به ورسره لوښي به ورسره لوټې به ورسره جامونه د شرابو به ورسره دوی ته به پیښېږي نو که نشه سو بیا څه پکه نه لا يصدعون عنها ولا ينزفون وینې پر سر درد کېږي د دغه شرابو څه ولا ينزفون نه چټي عبسیاتو فضول خبرې کوي نه پر سر درد کېږي او نه چټي عبس فضول خبرې کوي لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاکهة مما يتخيرون په جنت کې داسې میوې شته چې ستاسې خوښېږي دا د تخیر څخه دی چې زه دې غواړې هغه میوه شته ولحم طیر مما یشتهون د مرغانو غوښې شته هغه مرغان چې ستا زړه ورته کېږي د سیمرغ مرغه غوښه مې وایي خوښه د زرکې غوښه وایي خورم د کرک غوښه مې خوښه ولحم طیر مما یشتهون د یشتهون جمله علی العموم راغلې ده په دنیا کې چې الله یو مرغه پیدا کړی دی چې د جنتي زړه ورته ولاړ شو الله عز وجل په سورة واقع کې فرمایي ستا ولحم طیر مما یشتهون وحور عین په جنت کې حور ستا وایي دا جمع د حوراء ده حوراء هغه حسینې ښځې ته وایي چې د سترګو سپین یې تک سپین وي او د سترګو تور یې تک تور وي عین هغه حورو ته وایي هغه ښځو ته وایي چې سترګې یې غټې غټې وي واسعات حسینات حور عین عین د عینا جمع ده حور د حورا جمع ده په جنت کې الله عز وجل جنتیانو ته داسې ښځې او زنانه پیدا کړي دي چې هغه حسینې هم دي او د لوی سترګو خاوندانې دي د غټو سترګو خاوندانې دي غټې سترګې عقلاو حکماو په زینت کې راویستلي دي بیا د الله جل جلاله كأمثال اللؤلؤ المكنون د جنت د حور شایست الله عز وجل بیان کړي وای دا د جنت حور چې دي كأمثال پشان دي اللؤلؤ د هغه ملغلري المكنون چې په پوش او صدف کې پټ وي تاسې به ورغلي زرګري ته چې یو ګوتمي درته راواخلي په یو شي کې پټ وي یو ښایسته ساعت کانډینو ساعت او راډیو ساعت درته راواخلي چا پوش یې خلاص کړي ځلوبل کېږي دا یو مثال دی که دې ملغلره ډېر ښایست لري ملغلره چې په خپل فطرتي و خلقتي صدف کې پټ وي چې خلاص یې کړې نور پر هغې باندې صفایي و سپینوالي تمام دی كأمثال اللؤلؤ المكنون الله عز وجل فرمایي د جنت حورې په ښایستو په زیبایشتو په حسن جمال کې داسې دي لکه سپینې ملغلرې چې په پوش کې جزاء بما كانوا يعملون الله عز وجل فرمایي دا بدله د دغه اعمالو چې تاسې په دنیا کې کول دا بدله ده دا دغه اعمال دي صرف یقین ته ضرورت دی دغه اعمال دي چې تاسې په دنیا کې کول لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثیما جنتیان به په جنت کې عبس خبرې وانوري فضول خبرې هلته نسته د خوابتي خبرې نسته تاني و پیغور نسته ولا تأثیما د ګناه خبرې نسته چې مور ته ښکنځل کوي العیاذ بالله پلار ته ښکنځل کوي نیکه ته ښکنځل کوي قوم ته ښکنځل کوي دا شی نسته لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثیما چې ستا په جنت کې الا قیلا یوه خبره په جنت کې ستا سلاما سلاما جنتیان به ټول ادب والا خلک یو جنتی چې پر بل جنتی راسي السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم د جنتیانو خبرې په خپل مابین کې سلام دی دا قرآن وایي هغه ته تشریح هم نه دور کړی لفظي واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین هغه کسان چې عمل نامې پرسته لاس ورکړی سي ما اصحاب الیمین دا څومره ښه خلک دي دا د رسته لاس خاوندان دا د بیا چیرې دي
بیا دا به په کوم نعمتو کې دي فی صدر د بیرو په درختي کې به وي مخزود داسې د بیرې درختي چې ازغي به نه لري نبق یا نبق په عربي کې بولي زموږ خلک د بیرې درختي چندانې نه پیژني څوک چې پیژني هغه پوهېږي بیره یو درخت ده په دنیا کې د میوې ستاسې د همسایه ملکو څخه راځي د بیرې درختي پاڼې چې دي هغه ازغي وجوزان لري الله عز وجل فرمای اصحاب الیمین درستلس خاوندان به د بیرو په درختو کې مخزود خدا د بیرې درختي چې دي غیر ای لا شوکة فیها چې لاس ور اخواته کې سړی نه خوږي لکه ګلګلاب خو لیدلی دی ګلګلاب په سړی لاس ورداسې کې ازغي وي سړی خوږي لیکن هلته وایي ازغي نشته وطلح ممدود د داسې کیلو په درختي کې وي منضود چې سر تر پایه به ډکې وي د بیخه څه نیولې تر سره پورې به دا کیلو درختي د میوو څخه ډکې وي وماء مسکوب په داسې اوبو کې به وي چې هغه به بهیږي وطلح منضود وظل ممدود په داسې سایو کې به جنتیان ژوند کوي ممدود چې هغه به ډېرې اوږدي تېرې جمعه مې حدیث درته وایي نبي کریم علیه السلام فرمایي په جنت کې الله عز وجل یو درخته پیدا کړې ده چې 100 کاله د آس سپور سړی د دې درختې تر سوري لاندې مزل وکړي لا یقطعها پرېږدی نه کړي رسول الله صحابو ته وفرمایل که غواړئ چې زما د خبرې تایید په قرآن کې پیدا کړئ فقرؤ ان شئتم وظل ممدود د قرآن دغه آیت ووایاست وظل ممدود داسې سایې دي چې هغه اوږدې دي مخکې څنګه دی وفاکهة کثیره په جنت کې ډېرې میوې دي لا مقطوعة چې ختمیږي نه داسې نه دي چې د انارو موسم راغی ولاړې د انګورو موسم راغی ولاړې لا مقطوعه د جنت میوې سر وکال ولا ممنوعه نه منع کېږي داسې نه دي لکه د دې دنیا دی چې مارکېټ ته ورسې ښایسته ښایسته دوکانونه دي ښایسته ښایسته سیمو مالچیو کیري دي لیکن د حضرت په جیب کې روپۍ نشته چې وایي مود خو لاس نشي وروړی لاس یې در پرې کوي ولا ممنوعه د جنت د میوو سمانه نشته وفروش مرفوعه په جنت کې پرشونه هوار دي د بخملو پرشونه هوار دي پر چشي مرفوعا پر تختو باندې کله چې جنتیان کښېني پر چوکۍ بناسي پر تختو بناسي انا انشأناهن انشاء په جنت کې الله عز وجل فرمایي موږ حورې پیدا کړي دي داسې حورې مو پیدا کړي دي انشاء په یو نوي پیدایش سره علماء لیکلي دي تفاسیرو دا مسله راخیستله چې د جنت حورې داسې نه دي لکه انسانان په شکل و شباهت کې خدا غسي دي په توالد تناسل نه دي پیدا شوي انسان خو په نسل پیدا کېږي دا پلار دی دا مور دی دا یې نیکه دی نه انا انشأناهن انشاء د جنت حورې الله عز وجل فرمایي موږ په یو جلا پیدایش پیدا کړي دي فجعلناهن ابکارا د جنت حورې الله عز وجل فرمایي موږ باکرې ګرځولي دي زموږ تاسې په اصطلاح ډېرې دي حیا پیغلانې دي تر اوسه خاوند نه دی ورته راغلی طبراني شریف حدیث دی ان اهل الجنة اذا جامعوا نساء کله چې اهل جنت راولاړ شي د خپلو ښځو سره نږدېکت وکړي یو ځل دوم ځل چې ورته راسي وجدهن ابکاره د دوم ځل دپاره بیا پیغلاني بیا پیغلاني بیا پیغلاني او کما قال النبي صلی الله علیه وسلم د طبراني شریف حدیث دی په حدیث مې ځکه درته صادر څوک مو بیا داسې نه چې یو ګپه ځینې جوړېږي دا د الله د پیغمبر په قول دی وما ينطق عن الهوى فجعلناهن ابکارا د جنت ښځې الله عز وجل فرمایي موږ پیغلانې ګرځولي دي عربا اترابا عروب د عروب جمع ده لکه رسول چې د رسول جمع ده عروب چاته وایي عروبه چاته وایي عروب وایي هغه ښځې ته وایي چې پر خپل خاوند عاشق وي اوس معامله چپه روانه ده زموږ ځوانانه وایي عشق دی پلانکی دی عشق دی عشق د الله او رسول سره سړی کی پلانکی باندې عاشق یم تعویذ راکړه پلانکی مې زړه وړی دا هغه زړی 15 کاله بیا یوه خوا ځینې ګرځي خو څه شول هغه مینه څه شول سړي ثبتولی هلکې لیکلی په دوسیه کې ښوولی او اوس یې بیا خوا ځینې بد څه شول هغه عشق څه سونه عشق خو داسې نه نو عشق ادرته نه سم کوئ چې ژوند تر مرګه یې کډو خوړی دغه ته عشق وایي دا څنګه عشق دی 15 کاله مخکې دا د سرخي و سټېدو عشق دی ځواني او شباب چې بس زړه یې وړي لیکن 4-5 کاله بعد چې سیزن لاړې حسن لاړې بیا پابندي سره بیا د طلاقو دوسیې نه خلاصېږي بیا په محکمو او شورای زنان کې مشکلات روان دي د ظالم زوی خو تا دا په عشق نه وکړې ستا نه دي په یاد و موږ مرکې ته درولو پلار دی موږ مرکه کړو اجې هغه وایي ورولي مولوي هغه ورولي مفتي صاحب ورولي نی ورکوي زارې نانواتي هغه د پرون عشق به نن څنګه ورک شو دا زموږ ډارې نه داسې بې وفا یې بولې خطا یې بولې څه ورته وایي دا یې نه کیسه ده نو عروب د جنت د حور یو صفت الله عز وجل څه فرمایي عربا ای متحببات الى ازواجهن وعواشق لهن
د جنت په حورو کې الله عز وجل دا صفت دی چې دوی به پر خاوندانو عاشقان وي. اوس کوم عمر مسله بله ده چې نارینه پر ښځو پسې دي، نه، دوی به پر عاشقان وي. اطرابا د یوه سن او د یوه عمر همزولي به وي. څنګه همزولي به وي؟ 33 کاله عمر راغلی دی. د ټولو جنتیانو عمرونه په جنت کې دا واورئ، که نر دي که ښځې دي 33 کاله دي. د ښځې عمر به هم 33 کاله د نر عمر به هم 33 کاله. عربا اطرابا د یوه سن او د یوه وخت او د یوه همزولي وي. دا الله عز وجل په دغه آیت کې فرمایي چې دا مې څه سره وعدې کړي دي. نو اوس موږ ناکامۍ په عشق کې که د الله عز وجل وعدې خلاف دي. د الله عز وجل وعدې خو رښتیا دي. ومن اصدق من الله قیلا ومن اصدق من الله حدیثا. الله وایي زما خبره خو رښتیا ده، خو ته شاته ولاړ سې. ما څه سره دا جنتونه وعده کړي دي، داسې پلنګونه، داسې نعمتونه، لیکن ته شاته ولاړ سې.